بسم الله الرحمن الرحیم راځو بیا مایکروسافت ایکسل ته. نن زموږ درس مایکروسافت ایکسل کې ریویو مینو ده، او ریویو مینو کې موږ سره سپیلنګ دی. ښه، سپیلنګ څه لپاره استعمالیږي؟ زه دلته یو څه غلط لیکمه، دلته کې لاړم، ګوډ مې ولیکه غلط، سلو درې او مې ولیکه، کنټرول انټر مې کلیک کړو. زه اوس کمپیوټر نه پوښتنه کوم چې یاره دا ګوډ چې ما لیکلی دی د ده دا سپیلنګ صحیح دی او که غلط دی، یعنی زه پرې نه پوهېږم، زه د کمپیوټر نه پوښتنه کوم. یا تا یو جدول جوړ کړو، یو لیست جوړ کړو، اوس هغه پرنټ کړئ. د پرنټ کولو نه مخکې د هغه سپیلنګ چک کړه چې یاره کوم ځای کې خو به غلطي نه وي، که غلطي هغه ته جوړولی شي بېرته. نو لاړم دلته مې کلیک وکړو، زه لاړم سپیلنګ ګرامر باندې مې کلیک کړه. سپیلنګ ګرامر ته چې کلیک کړه، ماته وروره دا ګوډ چې تا لیکلی دی ناٹ ان ڈکشنری، بھی ڈکشنری کے نشتے راگوٹ دا خدا تا دا کم زکر لندن نظر وڑے، جرمنی نظر وڑے، کم سی نظر وڑے دے، بھی ڈکشنری کے نشتے دے. دا غا لغت چلان دے گوری، دا صحیح لغتو ندی، سجیشن پیشنہاد دا کمپیوٹر خواتا نوشو چی دا لغت صحیح دے، او دا لغت چی تا گوری بھی ڈکشنری کے نشتے مونگ سرا چی نشتے خو غلط دے کننو. زورتا میار خیر دے پری دا اگنور ون ونس اے دا بلم غلط دی، دا بلم پرې ده، دا بلم غلط، دا بلم پرې ده، وته اگنور آل ټول پرې ده، ټول دی، یو سره تر بل ټول پرې ده. ماته بل اډ ټو ډکشنری څه کار کوي؟ دا وایي چینج ته وګوره، غواړي دا لغت دی لغت ته چینج کړي، چینج کړي لکه ګوره هغه چینج کنه، بلم چینج کړي، که ټول چینج کړي چینج آل. او که ته وایې چې یاره زه نه پوهېږم چې دغه صحیح ده، دغه صحیح ده، او که دغه صحیح ده، کمپیوټر ته خوښه ورکوې چې کمپیوټر ته په خپل خوښه باندې دا جوړ کړه، ستا په خوښه څنګه جوړېږي؟ آټو کوریکټ، آټو کوریکټ مانا آټومیټیکلی کوریکټ، خپله جوړ کړه کمپیوټر، وایي زما په خوښه داسې ده، داسې صحیح دی، یعنی زما په خوښه رقم صحیح دی، داسې صحیح ده. نه نه، انډو انډو بېرته راوړو، بېرته بېرته بېرته، یعنې بېرته راوړو. اٹو ڈکشنری مثلا دا لغت تا کشف کړی دی، نوی لغت دی، کمپیوټر کې نشته، ڈکشنری کې نشته، غواړي ڈکشنری کې ثبت کې چې بیا څوک داسې لغت لیکي غلطي ونه نیسي، لکه دا صحیح لغت دی، غلط نه دی، کمپیوټر پرې نه پوهېږي. ته کمپیوټر ته وایي چې دا ځان سره ثبت کا، که څوک بیا داسې لغت لیکي غلطي مو نیسه، دا صحیح لغت دی، اٹو ڈکشنری باندې به کلک کړي. اوس څوک یې کلک، اوس د سپیلنګ ګرامر کلک کوم، ورته غلط لغت شته؟ نه، نشته دی، وایي ځکه دا ډکشنری کې ثبت شو، مونږ ورته وویل چې دا صحیح لغت دی. ورپسې مونږ سره آپشنې وي، آپشنې خو آپشنو کې درته وایو، لازم بیا دلته وګورئ تاسو، آپشنې پاتې شوې دا له خیر آپشنو کې وایو، پوره خبرې دي دی کې. او دلته خو هغه کومه ژبه چې د هغه انتخابېږي، راځو دې نه وروسته مونږ سره ریسرچ دی، ریسرچ یو لغت معنا غواړي، د څه شي معنی ګوري؟ یاره زه ته د ګوډ معنی ګورم، ګوډ څه معنی ورکوي؟ ګوډ انټر کلیک کړه، انټر چې کلیک کړه ګوډ وای، د ګوډ معنی ده ډیسنت، رسپیکټیبل، مورل، اپرایټ، ورتی، نوبل، هولسم، همداسې نور لغتونه دي. دا ټول د څه شي معنی ګانې دي؟ د ګوډ از اډجکټیو. همدلته لاندې ګوډونه معنی ګانې نور دي چې پښتنه مکوه. او هم ٹرانسلیٹ کیم دیتا فرام انگلش ٹو فرنچ، دیٹ ٹرانسلیٹ کرے دا گور دلتا کول شنا نہ فرنچ تے نہ ٹرانسلیٹ کم، اسپینش تے ٹرانسلیٹ کر، اس گور دا اسپینش تے ٹرانسلیٹ گڈ، ہی از گڈ ایٹ چیز. اکو جو تم چنا فرنچ ا گڈ منی دا گور ٹرانسلیٹ کی دیتا، اور پسے ٹریچر دے صرف مانا کی دیتا، صرف مانا ٹرانسلیٹ کی نہ گور دلتا، گور ٹرانسلیٹ کرے دینا صرف معنی خیده تا، ابل چه ده ام ترانسلیت کولا ام معنی خودلا، دا صرف معنی خیده تا، ترانسلیت کهی نا، ترجمه کهی نا، لکه دا یو جبه نا بل جبه تا آره ایده دن نا. بل مونگ سا دا ترانسلیت ده، دا ماغ خبر گوره دلتا چه ده ام ترانسلیتو ام ترجمه معنی کولا رتا، دلتا صرف معنی کولا رتا، او دلتا صرف ترانسلیت کهی ده، بس او گوره دلتا لغاتو تولی که دا ترانسلیت که انگلیش نا فرانچ تا، او سو گوره دلتا ترانسلیت کهی ده. ورسې دلې به خبر باندې دام پدې
ورسته داغه نه موږ سره کومنٹ دیدل تر اعظم سره یو جدول جوړوم او مې لیکه چې student dot id student dot id student dot name بیا مې لیکه پروگرام بیا مې لیکه فیس او مې لیکه چې ولی علی خان او مای ګاډ یو وبخه دوا درې سلور اسلام علیکم او خدای خان جان سلام د نور زما کوته باندې چل شو دی دا ټول موږ سره چی وای ڈی آی ٹی وای دا ټول فیس 100 روپے دی 0 روپے دی اوس دلته زه غواړم چې کومنٹ لیکم دا نه پریږم چې دا فیس څه ته وای دې په اړه کې کومنٹ لیکي نیو کومنٹ کلک کا دا دراغه زو زم چې دیس از دا فیس of students dil tara sa padik click kar dam comment likh so tam chi this is the programs dil tara sam dil tara nam dil tam chi likh this is the student name dam to likh bas also tam find dadi mansar yo dan yo baldade baldade next next find find the previous da gor previous pakhane ki ubakhai دا فائن نه دی دا یې فائن کوي پریویس پخوانی دی تخیه مخکینه دا چې نیکس ګوره مخکینه ورستنه دا ورستنه دا مخکینه هي ډیلیټ کول غواړي دا ختم کا انډو به تر وړه نو په خبره پوه شوي پریویس پخوانی دی تخیه ګوره مخکینه دی تخیه نیکس دی ورستنه دی تخیه کومنٹ کوم ځکه تا کومنٹ استعمال کړی شو ہائٹ کومنٹس دا کومنٹ باندې موږ کلک کړه دا ہائٹ کا ورته کلک کړه ورته دا ہائٹ کا شو کا ہائٹ کا صرف دا یو دانا ټول راته شو کا اے ټول ہائٹ کا شو کا ہائٹ کا دا شو انچ دی دا چې کوم رنگ باندې خې خود ته صحیح ډیسی ډایرک کار نه کیدا په پاور پوینټ پروگرام کې صحیح کار کی خبره پوه شو انګ څه کار کی رنگ دته خې شو انګ بلور پسې موږ سره دی پروټیکټ شیټ غواړی دا شیټ بند شي دا آپشن مونږ دا کمانډ مونږ مخکې مویل دی اسا پروټیکټ شیټ ته چې راغلی پاسورډ ته ولیکه پاسورډ ته ورکې او اسا اسا اوس وګوره شیټ کې کار کولی شو هیڅ نه شو کولی ځکه زه دا رایټ کلیک کوم نه چې انجرټ کیږي نه ډیلیټ کیږي چې نه کیږي خبره پوه شوې به تر ازي کلیک کړي ان پروټیکټ شیټ ته چلاړې پاسورډ ته ولیکه انټر کلیک خو دلته بعض نورې آپشن دي کچیر ته غواړی چې زه پاسورډ ورکوم خو یو خبره ده خبره ده چې غواړم را انزرټ شي کالم انزرټ شي را ډیلیټ شي کالم ډیلیټ شي دا کار کول غواړم فرق نه کوي پاسورډ مې تور کا اسد او بیا مې تولې کې اسد اوکي اوس وګورئ چې زه رائټ کلیک کوم دلته را انزرټ کول شم کنه شم انزرټ کول کالم ډیلیټ کول شم کنه شم ډیلیټ کول کیږي کنه نو هم نو چې را باندې رائټ کلیک کوم ګورئ انزرټ کیږي او ډیلیټ کیږي بیا ته ډیلیټ کوم ځکه ته مونږ ته اجازه ورکړه خبره پوه شو کنه نو هم نو چې زه کول شم کالم انزرټ کوم کالم انزرټ شو بګي قلف لري چې سوپر تا دي چې قلف نه خلاص کړي هغه به کې بند پاتې بس قلف به تر اړم ان پروټیکټ لاړم پاسورډ وته لیکي اوس کار کوي خسي ارزه کې خو خي اچي خو خي دام ډیلیټ کړه تا دام ډیلیټ کړه تا پوه شي خبر باندې بل رازو پروټیکټ ور بوک سټراکچر پروټیکټ ور بوک سټراکچر کې موږ سره دوه خبرې دي اوس ګور یو دا وینډو بٹن دی کغواړې دا ورکشي کارونه کې او یا ګور دا شیټ چې سوګ رائټ کلیک ډیلیټ کیږي کنه ګوره ډیلیټ یس ډیلیټ کی کته چې دا ډیلیټ به کارونه کی لاړ بشي چې تا پروټیکټ ورک بوک سټراکچر چې شی غواړي ډیلیټ شي ک سټراکچر دې کلیک کو دا باندې ډیلیټ کی پاسورډ ته ورکه او ودی کا اسد اسد اوس رائټ کلیک ډیلیټ کیږي ا نه ډیلیټ کیږي بیر تر ازه ان پروټیکټ باندې کلیک پاسورډ ته ورکه اوس ګوره اوس لاندې ډیلیټ کیږي بیلانو دل تدل تچلانو باسر نو توری دی ون مکلک دین مکلک لریک اوکی مکلک اوسو کرا کا وینډو بٹن تا کور دا ورکشتا غد واډ لاندې ورکش اغازی نو ڈاکومنٹ نش کلوز کولې اوس به تر اس دل تا دل تچراغلی پاسورډ ولي کاوتا اوکی کلک کا دی ته پیدا شو کد واډ هم زمان واډ دی ون مکلک بده مکلک پاسورډ توری کا اسد اوکی اسد اوکی ارام ورکشو دل تچراټ کلک دا ورکشو
بیا دلته لاړم بیرته انپروټیکټ مې کلیک کړ، پاسورډ مې ته ورکړ، خبره خلاصه ده. راځو بل شیر ور بوک دی. شیر ور بوک څه لپاره استعمالیږي؟ لکه دا نیټورکینګ کې استعمالیږي. نیټورکینګ یو کمپیوټر دلته ایښي، یو کمپیوټر دا بل اتاق کې دی، یو فایل دغه ته ولېږو، څوک په دې کې تغیرات راوستلی وشي که ونه شي، صحیح ده؟ دې دپاره مونږ سره چیرې شیر ور بوک دی. پکې شیر ور بوک کې مونږ سره اول څه دی؟ ایډیټنګ دی. که چیرې ته غواړې ستا دی ور بوک کې نه دی چې تا شیر کړی نیټورک باندې څوک تغیرات راوړي، الاو باندې کلیک کړه. ګوره، الاو چینجز بای مور دین ون یوزر ایټ د سیم ټایم، دیس آلسو الاو ورکینګ مرجنګ ور بوک مرجنګ. که چیرې دې نه کلیک تا نه کړې، ګوره دلته یو هم کار نه کوي. که چیرې تا اجازه ورکړه، بیا دا ټول کار کوي. دا څه کار کوي؟ دا ځان سره هلته ور بوک کله چې شیر کوي که نه، دا لکه نیټورک سره کار کوي. یو څوک ستا دې فایل کې تغیرات راوړي، ته وایي چې 1.5 ورځو پورې تغیرات وساته ځان سره، صحیح شوه؟ نه، مه ساته تغیرات. دې فایل ته تغیرات څه وخت راشي؟ وین فایل سیف. هلته څوک تغیرات راوړي، فایل سیف کې، دلته خپله راشي. نه، لس دقیقې بعد، 15 دقیقې بعد خپل تغیرات دلته راځي. خو دا کله چې نیټورک کې استعمالیږي، پوه شي په خبر باندې. که غواړي چې دا کار وکړي، اجازه وشي ایډیټنګ کې، دا کلیک کړه. که غواړي اجازه نه وشي، کلیک مه کوه، بس خبره خلاص. راځو، دې نه لاندې مونږ سره بل لیکلی دی پروټیکټ اینڈ شیر ور بوک، هماغه خبره ده. دلته ګوره، دا شیر ور بوک دی که نه، دا کار کوي که نه کوي؟ دا غواړي قلف کې چې څوک دا کار ونه کړي، آف آن نه شي. دې دپاره به لاړ شي دلته. دلته چې راغلی، شیر ور بوک بندول غواړي، او پاسورډ ته ولیکه اسد. اوکے اسد، اوس دا فایل به دې رسیف کې. اوس وګوره، دلته راځه، دا کار کوي کار نه کوي، غیر فعال شو. بیرته راځه دلته، دلته چې لاړې انپروټیک پاسورډ ته ولیکه اسد. اوکے کلیک کړه، یس ورته وویل. اوس راځه، دلته کار کوي، کار کوي، او کار کوي. دین لاندې ګوره لیکلی دی الاو یوزر ٹو ایڈیٹ رینج، الاو یوزر ٹو ایڈیٹ رینج. دا کمانډ مونږ مخکې ویلو. اوس ګوره، زه چې کله پروټیکټ ته لاړ شم، اول خو دا کومنٹ ڈیلیٹ کوم، بد ښکاری. ڈیلیٹ ڈیلیٹ ڈیلیٹ. ګوره، زه چې دلته دا پروټیکټ کوم کنه، پاسورډ مې ته ولیکو، دا کشان مې کلیک لرکوم بیرته. اوکے مې کلیک کړه، بیا مې اوکے کلیک کړه. اوس لیکل کیږي دې کې ځای کې لیکل نه کیږي. ګوره، ته غواړې دغه ځای کې اجازه ورکړي خلکو ته، نور ته اجازه ورنه کړي. اول به لاړ شي انپروټیکټ ته، انپروټیکټ ته چې لاړ دی څه چل به وکړي؟ دا ځای به ته سلیک کړي، لاړ به شي الاو ته، الاو ته چې لاړې نیو ته به لاړ شي. دغه ځای نه دی، دغه ځای، دا ځای د چا په نوم صاحب کې؟ د الاو په نوم صاحب کومه، الاوډ ایریا، ایریا په نوم. څه پاسورډ ته ورکې؟ اسد. اوکې کلیک کړه، اسد. اوکې اپلای. ګوره، اوس خو لیکل کیږي هر ځای کې، کیږي دلته هم، کیږي دلته هم، کیږي. خو چې کله دا پروټیکټ کې که نه، قلف کې، دې ځینې هم پروټیکټ کولی شي، او دې ځینې هم کولی شي. دلته لاړ شي، دلته وبخې، دې لاندې ده، دلته چې لاړې دی پروټیکټ شیټ ته وویل. چې کله تا پروټیکټ شیټ باندې کلیک وکړه، اسد دوی لیکو. اوکې اسد، اوس خو لیکل نه کیږي. خو دلته که ته راشي، تا نه یو بل پاسورډ غواړي، لیکل کې بل پاسورډ نه غواړي، مخکینی پاسورډ. مونږ چې ځان ته ساحه جوړ کړم، دلته الاؤډ ایریا څه پاسورډ وو؟ اسد پاسورډ وو. اوس لیکل کولی شي پکې، خو دې کې خو بیخي نه شي کولی. هلته اجازه شوه تا ته، صحیح شوه؟ بیا ته لاړم دلته، نو دا مونږ سره وچی شي. بیا انپروټیکټ شیټ کول غواړه، غوښتل دي دلته انپروټیکټ کلیک، بس خبره خلاصه. اوس هر ځای کې کار کولی شي، پوه شوې؟ دا وو د الاو ایډیټ رینج کار. لکه یو ځان ته یو ساحه جوړې، دې ساحه کې زه کار کول غواړم، نور ځای کې نه کول غواړم. اوس دا ډیلیټ کوي، بیرته موډیفای کوي، بیرته ډیلیټ کوي، دا پکې، صحیح شو؟ اپلای مې کلیک کړو. اوکے، بل مونږ سره دې لاندې ټرو چینجز غواړې. دې فایل کې څوک تغیرات راوړي تا ته معلوم شي، دا تغیرات چې راوړي دغه دغه شی دی. دلته چې راغلی، ټرو چینجز ته ولاړ شي، هایلایټ باندې مکلیک، دلته چې کلیک کوته وایي ټرو چینجز وایل ایډیټنګ، ما ته په نښه کا تغیرات څوک چې دلته راوړي. څه وخت؟ آل دا ټایم، هر وخت. هو ایوری ون، هر کس کې باشا، ویر کوم ځکې، دیز کې څوک تغیرات راوړي، ما ته هایلایټ کا. هایلایټ وایي ښودلو ته، په نښه کولو ته. ګور لیکلي،
when all the time who everyone were on this place track changes raudi highlight changes on the screen aga taghirat be ma ta screen band chhe ka o khaya us o ki click ka ta so gore okay me click us chi so dul ta taghirat raudi ta so gore malumi ki na dam si ati ko malumi ki na malumi sai shu zaka track changes munga fall kala dalta bya laalam dalta dalta chiragle highlight ta chiragle کواڑے پسکرین باندې ښکار نشی دی کلک لری کا کواڑے نه پسکرین ښکار شي دا ټول د سلیکا دا چې سلیک راړ وشي دلته هو ایوریون ویر ان دیس پلیس چا تغیرات وروړي مونږ ته هایلایت کبیا اوکے کلک کبیا ته خو درته غاړي غواړي د دې تاته یو سمری خلاصه وباسي خلاصه دی وین نه بکلک لری کې او پدی بکلک کی اوکے ہوتا ہوا ہے یہ اور سیف کدا چا سیف دے کدل ترازا وین نکلک لری کا پدی کلک کا او گوری تا تے خلاصہ سمری ویس دلا اکشن نمبر 1 پدا کا تاریخ بانے پدا کا ٹائم بانے محمد اسلام پدا کا خانہ کی پدی شیٹ کی دتا زیبانے دل دادی کلے دے اور اولڈ ویلیو نیو ویلیو مکھ ڈی ایٹیو سی ایٹی دا بدل کر دے سی ٹو باندھے سی تھری باندھے سی فور باندھے سی فائیو باندھے وہ دیکھا تو یہ خلاصہ ہوئی سر اس دغ شیان تغیرات چچا روڑی دا ایکسپٹ کے قبل ہے کنا قبل دے تو پر لان دے آپشن دے سر ایکسپٹ اینڈ ریجیکٹ دل تو چھ لکھ لے کو فقط وین ناٹ ریویو یٹ ہو ایوری ون اویئر آن دس پلیس چا تغیرات وړي ماته وخیا او کی کلک دا دی راغی یو دانه دا دیو تندا لری کا دام لری کا اکسپ پریدا اکسپ ټال ټول پر د ریجیکټ ټال ټول ختم کور کوي ټول ختم بیا راځه دلته چراغلی او کی کلک صحیح شو دیس باندې خو هغه چون موږ اکسپ کی کنه او کی کلک ختم شوی دی بس پوه شي خبر باندې نو دا اوم سره چی شي ریویو مینو دا درس